Da mir mani da shay mir ta slimavi ki mengai do ho mengai sirf Pakistan ke na do mengai putula duniyo ke do wege wajuhat tus ta malim di che kim de duniyo nizam mo de corona de waja tul nizam disturb sha mir to se vini che kala tomato pa market ki der si rate yelon de ro si o che kala work si da ga tomato media chak gar zavi che 1500 kilo da دا غاسه د میر د دنیا چې کیم تجارت ته کاروبار دی د کورونا نه غون ډیسټرب شو او په مارکیټ باندې اثر و چې د کاغا پټراول دی کا خوروک ته کا کیم شاهد دی نظام ټول الحمدلله بیا هو پاکستان په ملکی نه کې دی چې دا نقصان یې ډیر حد رسه کنټرول کو صوبایي مرکزی حکومتې کوشش کړای دی شپه ورځ چیرې هم نشټورون و منډې ته نه دي تللی دا ورې نه دي کړې مشت په خپل دا ډیوټي لاګي وا چې کې مهادر سمیر د شاینه کنټرول کوي شي منیسټر وګرځي دا پار از ځلا کې بیا ډي سي هم ویشو بیا اي سي ویشو بیا مجسټریټ ولوړو بیا ټي ایم او هم موجود وو ویلې چې حکومت یو شي پښتنا کو روزانا دغه دې پر خپل کنټرول رو مو پښتنا وګړه نو ورې نه مش کوشش دا دای چې عوام ته سہولتین اوراسی د کسرنګ صدر صاحب یو خبره وکړه ورنه دیبانی 2013 نمشتا حکومت صوبا یې ملاو دی دیبانی سه داسې اهم غند خبره چا توست ملیم هدی خو عوام ته میر داسې مواریدو چې بار بار یې میر ور پړکی د کسرنګ صدر صاحب خبره وکړه چې درې تحصیلې نه دبانی یو تحصیل او ټول بانی یو تحصیل یو ضلع 49 یونین کونسلی نه وي بیا شیر اعظم شپږ کونسلی نه ګوشې کړل او ډومیل تحصیل یې جوړ کړ دبانی سب تحصیلی نه ارغلی دي ککی و ډومیل خو سب وي په سب باندې دی تو ناظم نه جوړېږي میئر دې نه جوړېږي نو بیا د تحریک انصاف وزیر اعلی و پرویز خټک او شاه محمد د دغ زیناتو نماینده و ویلی چې مو په ضلع کې مو په ڈویژن کې بل ایم پی اے هنو د تحریک انصاف بیا درې تحصیلی نه ککی میریان بکاخیل په ککی کې امیر میئر جوړ شو په ددوا کې مخالف جوړ شول په څه طریقه جوړ شول هاتوس نه پټ نه دي خو بیا هم چې شاه محمد و پرویز خټک بانی ته تحصیلی نه وای ویر نن نه دی تو دا د اپوزیشن میئر وای خلی په دا سوچ وکړي هغه دا سوچ وکړو پغ دي کې وی چې تحصیل نوم مې وغه سیاست وې پېږه چې دا تحصیل نه منم نن پکې مهر دوست دی نن یې مانی مفاد یې دی وخلي دا د تحریک انصاف برکات دی او د شاه محمد سوچ ته ویژن دی چې بانی یو تحصیل و نن الحمدلله د ای فر سره شپږ تحصیلی نه شو بانی یو پکې شیر اعظم کړی دی یو د زیړ و ایف آر میر دے بانی سرا گاٹ کا او سلوے درے تحصیلی نا نویشول یو سب تحصیل زلورام دا نورین ادغی نا علاوہ دے بانی دے سیٹی روڈی نا توس پا مخ کے دی ادغی فکل پرسن شام آمات دا دے وزیر آلا نو پیسی مدر تروڑی دی آف بیوٹیفیکیشن اپ لیفٹ پروگرام دلتا میں دیرے خبرے پا میڈیا وار وے دے سوشل میڈیا ویلی چې هغه آزود دعا هر سی کې استعمالوي نو هرې پارټۍ وی دعا کړه ورنې زه غلطې خبرې چیرې نه شو کړای زه یو ذمهوار پوسټ باندې یم او د خلته دا یم چې که مو چیرې دروغې بیانونه وکړل مو سره نېرغه ګرانټي نشته خو یوه استعفا شته هر سره بیا دا سیاسي خلک کردی چې استعفا وکړه زه وی کوم دغې نه علاوه د بانی چې کیمې علاقے وی پلینا نه وی بانی ته موږ شپږ اوته کالج نه روډل کیڈیټ کالج نه و ټیکنیکل کالج نه و ډگری کالج نه نه وی اے مو دې بانی خلک په بار ضلع کې پروت دی الحمدلله نن بانی ته راون دی پوسټینا سینکشن کیږي چې په کیم تعداد کې هایر سیکنډری اسکولی نه روغلل په کیم تعداد کې اوته کالج نه دا راون دی چې په چا چارې شیری دی وزن اپروول شوی دی ځنه شی په پروسس کې دی د مو صدر د دغه ضلع تیر دی د مو وزیر اعلی د دغه ضلع تیر دی خو کیڈیټ کالج یې نه دی کړی نن د مو په کیڈیټ کالج سیاست شي پارځي کې مو خو نه دی د بانی د بچیو نه دی
خو صرف قدم مو وخسته دی ایسی نه ټوټ مو د ژوند پورا نه ده استعمال اکیډیټ کالج و د تحصیلې مطالبه مې کړی دو ویلې چې زه په 2013 کې آزاد وم مو ځون ته بنگلہ نه ته ورستی دی بانی د دغه خورې د خدمت پورا مې خپل ووټ استعمال دی نو ورینې مخکې حکومتی نه تیر دی یو کې توبو د امیر مولانا صاحب عزت الله صاحب سره وی پاکې توبه کې غونډ کې مات لیکل آئے ہوں چې سیم را دی بانی د پورا فنډر وډای شو آئے ہوں انشاءاللہ د امیر یو سرکول روډ مخالفین سیریر پسې کو چې دا سی پیک تای یواری پہ باری نشتا دے مو صبحی فنڈ دائی کئی واری پہ ثابت شوا دے بار بیا مو سرا نرس نشتا یوا استعفا شتار سرا یہ پشتے پا طریقہ نو انشاءاللہ چی یو سر کو لروڈو چی پا بانی پا سلویر تارا فینا دائی 15 عرب 84 9 عرب 83 دائی 9 عرب 60 کروڑ خوب اس بیاری ہوا اس کی جی 15 عرب 84 بیا دے میریان روڈ دے آوے دے روڈ دے بارانڈیم روڈ د بارانډیم جانی خیل روډ د جانی خیل پیکج 4 عرب روپے ورنې بانی ته چې تاریخ انصاف کیم د بن غلام خان ہائی وے د پشاور ڈی اے خان براستہ بنو موٹر وے 300 عرب روپے دی 300 عرب روپے په جنوبی اضلاع کې چې پاکستان جوړ دی چا ندی خارج غونډې چې جمع کې ایمو دې وی منصوبې 300 عرب روپے خالی دادو چې مو ډېر اشتہار نه دی کړی په میڈیا ننیر خال تکڑا دائیں معمولی خبر ابھی بیا اشتہار کو پپرا دے منصوبے ہیں دعا کو میر اشتہار کمزیری دو کنوی میڈیا دے تاریخ انصاف ویڑ کی پا عام میڈیا تکڑا دی خود دغه شاہی میر پغرنگ اشتہار نہ دے کڑا جکی محاک کی دے نورین دا موٹر وے دا سرکول روڈ دا بنو غلام خان ہائی وے کیڈٹ کالجینا ٹیکنیکل کالجینا پلینا تحصیلینا دا هغه منصوبی دی دی چې کوبه تقدیر پہ بدلے جی نو الحمدللہ عزت تاریخ انصاف دی وزیر اعلی دی محمود خان چې مو موجودہ وزیر اعلی دی هغه شکریا ادا کوم خو دی پرویز خټک کزا شکریا نه کا دا بانی ته مشپیر ورا رو وستم بیو دا نما دا غو نمک حرامی وی ویلی چې د سړی دی بانی سره شګړه کړی وا چې مو څه شی غوښتي دی دم ته انکار نه دی کړی پرویز خټک وزه یوه ورځ زرغله یم دلته مو ورته چې جدید بانو معمار بنو ته یې حق دې تو جوړې دی د چارې په نسبت نر چې څک دوی کو کو دی خو دې چارې که په میرټ میټ وکسي بیا دې بانی حق پرویز خټک ته چې کیمه منصوبې دي مول منډې لوډې ترانسپورټ اډې ووته بار نو هغه منصوبې روغله چې کیمه میش کومي مطالبه وي زه ډیر تقریر نه کړم تاسو ستړي یاستئ نن د غام شو دی ورځې دي شو وزیر خان د جسم را پروګرامینه جوړ کړی وی نو د صحافیونو برادری چې دوه تا بیا مبارکباد یا دې زې مواریدو چې د مو عشری ترجمان دی د میر سلورم ساتون دی حقیقت ته په دا کیسه شاک نشته نن د سوشل میډیا کې اردار هم ډیر اهم دی په دنیا کې په کیم جی کې چې صحافت و سوشل میډیا په چا پسې شي حکومتی نه آغا د خپل لیار نه ها الیار بدلا کو چې کیمه کمزری وی و دی وشای و دیر وخلی کا سوشل میډیا دو او کا صحافت ته میډیا دو پرنٹ میډیا دو الکترونیک میډیا دو نو الحمدللہ دا ډیره تکتورا دو و دنیا مانی طاقت اوز دای ا دی پاوز کی چې کیم طاقت تای ا دی چانه پټ نه دای ا دی چې کیمه مسلې وی او میر حل کوي و دی نه میر دا اپیل دای چې دا کیم خپل د تو سه ذمہواری دو دا د معاشرې د بانی د ترقې د پورا استعمال کې چې کیم جی کې مسائل وی او اجاگر کستا ہے حکومت باندې پازیټیو تنقید وکستا ہے دا د تو سه حق تای تنقید برای تنقید نه خو چې کیم پازیټیو کیم طرف ته د حکومت توجه نه وی د حکومت توجه طرف ته بدله کستا ہے ویلې چې دا د وخت د حکومت ذمہواری دو چې دغه ملک څه مسلې وی چا میر حال کی کا دے صوبی وی کا دے مرکزی حکومت سرا تعلق لری زو دی بانی دے مختلف مکاتب فکر درنے مشیرون تا او کلا برادری تا علماء تا صافیون برادری تا چمرا چدول تا تنظیمی نا دی
مکاتب فکر سره تعلق لارین کې خلته ټولې شکریا ادا کوم د مودې باندې ډېر قدر من مشرونی است زه تاسو خصوصي شکریا ادا کوم تقریر ته ډېر په غور سره غېژونی ډېر مننه ډېر شکریا